السلام علیکم دوستانو. انسان چې کله مړ شي نو دا غ اصل زندگی شروع شي، چې هغه دی دنیا کې سکړی وي نو هغه حساب کتاب ور سره شروع شي. همدغه سي غزاله جاوید هم ډیر سخت سره مخامخ شوی دی. مورته په خوب کې سویلې دي، دا ټول معلومات در سره شریکول غواړو. کدی نه مخکې تاسو زموږ چینل نه سبسکرایب کړي نو مهرباني دی وکړئ زموږ چینل سبسکرایب کړئ، خو کې ور سره د ټلې نشان هم وهي، ولی چې دې چینل نه به تاسو ته دغه سي معلوماتي ویډیو ملاويږي. دوستانو دا ویډیو در سره لایک او تر اخیره پورې وګورئ چې ټول معلومات موږ تاسو ته در ورسو. دوستانو غزاله جاوید ډیره تکړه سندرغاړی وه او خدای پاک ډیر ښایستا حسن ورکړی وو. خو دوستانو دغه دنیا د امتحان ځای دی. هر انسان لا پکار دی چې په دې دنیا کې ښه عمل وکړي او د ځان لپاره تیاری وکړي. بیا چې کله د انسان سترګې پټې شي او دې دنیا نه رحلت وکړي، بیا یې هلته دغه عمل پکار راځي. یعنی د بدو عمل بد وي او د ښه عمل ښه وي. دوستانو د غزاله جاوید مور بار بار دغه خبره کوي چې سو پیرا غزاله جاوید ماته په خوب کې رااله او راته ووی چې ټولو پښتنو ته دا ووی چې زما تصویران او سندرې مه شیر کوي او مې اوري، ولې دلته ماته په قبر کې ډیر سخت عذاب ملاویږي. نو ټولو پښتنو وړونو ته دغه وایي چې زما سندرې ډیلیټ کی او زما تصویران هم ډیلیټ کی. نو دوستانو غزاله جاوید ته د مغفرت دعاګانې وکړي چې الله پاک ورته جنت الفردوس نصیب کی. اولې چې غزاله جاوید اوس وفات شوی دی، موږ لا پکار دی چې د مغفرت دعاګانې ورته وکړو. دوستانو موږ ته دا فتح نشته چې الله پاک ته به څوک نږدې وي. نو هر انسان لا پکار دی چې په دنیا کې ښه عمل وکړي او د الله پاک ټولو احکاماتو پوره پوره خیال وساتي، نو هغې دنیا کې به یې پکار راشي او هغه دنیا به ښایسته وي. دوستانو دا و د غزاله جاوید په باره کې نوی معلومات. د بلې ویډیو فورم په لویه لاس فارم. د خپل ځان او د خپلو بچو ډیر خیال ساتئ. د الله فامان.